قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. صدق الله العظيم. الله جل شانو فرمي قل وتوى يا پیغمبر صلى الله عليه وسلم يا قومي اي زما قوما اعملوا تاسو عمل كوي على مكانتكم پخپل زيبان اني عامل زم عمل كون كيم پخپل زي فسوف فزرد تعلمون تاسو پتو لگی چمن تكون له عاقبة الدار چې د آخرت انجام د چا د پاره دی. فسوف زرد تعلمون تاسو به وپیژنئ من هغه څوک تکونو چې شی به لهو د هغه د پاره عاقبة الدار انجام والا کور کور د انجام. انه بشکه حال دا دی لا یفلح الظالمون مشرک سړی چرته هم نشي کامیابی دی. انه حال دا دی لا یفلح نشي کامیابی دی الظالمون ظالمان خلق مشرکان خلق. دینا مخ کې تاسو یو الله جل شانه یو خبره ذکر کړې وه یو دعوه وه د الله جل شانه موږ به داسې ویه یو خبرو د الله جل شانه چې الله جل شانه فرمایل چې د کم یو څیز وعده الله جل شانه تاسو سره کړې یعنی د قیامت ورځ هغه به خامخا راځي. دا خبره مخکې تېر انما توعدون لآت بشک د کم یو څیز وعده چې الله تاسو سره کړی دا به خامخا راځي یعنی آخرت یادی الله جل شانو. مخکې خبرې ذکر شو ډېرې زیاتې د الله جل شانو د وحدانیت باره کې او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د رسالت باره کې او بیا الله جل شانو چې کوم خلکو خبره کم خلک چې خبره مني د هغې الله جل شانو جزا ذکر کړه او کوم خلک چې نه مني د هغې سزا یې ذکر کړه. بیا الله جل شانه چې دا ټولې خبرې سر ته ورسېدې نن الله جل شانه فرمایي چې اے نبی علیه السلامه د خپل قوم ته دې ووایه چې اے زما قومه اعملوا علی مکانتکم انی عامل ستاسو خپل دین دی او زما خپل دین دی. آج څنګه په سورة کافرون کې دي لکم دینکم ستاسو دین ستاسو دین ولی دین او زما دین زما خپل دین زما او ستاسو هیڅ کار نشته. دا د الله جل شانه د طرف نه یو سخته خبره ده هغه څوک رټي نه. دا مطلب نه دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله فرمایي چې دې فکر پرېږده او نور تبلیغ ورته مه کوه نور دعوت ورله مه ورکوه نور قرآن ورته مه وایه نور حدیث ورته مه وایه. دا مطلب نه یي ګورئ دې ایتونو ستا خپل دین او زما خپل دین ته خپل عمل کوه زه به خپل عمل کوم دا مطلب نه دی. د دې مطلب دا دی چې الله جل شانه هغې ته په سختۍ سره یو خبره ذکر کوي چې تاسو خو نه منئ خپل کار کوئ. لکه یو بچی چې هغه لږ نافرمانی وکړي او پلار سره لږ نیغ شي پلار ته څه وایي زه مړی وایي خپل کار کوه څه کوه خپل کار یا دورونه چې یو کشر یو مشر وي هغه مشر ورور هغه کشر ورور سره لانجو کې هغه څه وایي خپله شړه خپله به شړو څه کوه ولا شړه ولا بشړو. د دې دا مطلب نه وي چې د خپل کشر زوی نه د ماشوم نه د هغه نه تا لاس وینځل چې څه کوه بس کوه څه کوې بس کوه. دا مطلب نه وي بلکې د دې دا مطلب وي چې یو سخت خبره ورته کوي یو بچی د پلار فرمانبرداري کوي او هغه یو کار د ځان نه وکړي مشر ورته څه وایي تم بس خپله خوښه کوې یا ورته داسې وایي یا ورته څه وایي چې څه کوې بس کوه. د دې دا مطلب نه وي چې پړی پرې ورپرېښود چې څه کوې کوه. د دې دا مطلب وي چې هغه پلار ورته دا خبره واضحه کوي چې دا ته څه کوې دا غلطه دې وکړه نه پوهېږي په دې خبرو. آسان آسان مثالونه دي خیال هم دی الله جل شانه فرمایي نبی علیه الصلاة والسلام د آخرت تذکره خو تېره شوه چې دا به خامخا راځي. د دې نه مخکې نیکو اعمالو تذکره تېره شوه توحید او د رسالت خبره تېره شوه په هغې چې چا عمل کو د هغه جزا ذکر شوه چا پې عمل نه کوه د هغې سزا ذکر شوه خبره مکمل واضحه شوه. اوس ورته ووایه چې تاسو څه کوئ کوئ ستاسو خوښه ده خو ما خپل کار ته پرېږدئ ما خپل کار ته پرېږدئ او تاسو چې نور څه کوئ بس کوئ نو به تاسو څه وي. الله جل شانه فرمایي قل ورته ووایه پیغمبره یا قوم یا زما قومه اعملوا علی مکانتکم اعملوا تاسو عمل کوئ علی مکانتکم په خپل ځای باندې. څه مطلب دی دوه مطلب دي یا مطلب دا دی څونه ستاسو وسي بس کوئ یو دا مطلب هم دی
ایو دا مطلب هم ده مطلب خپل طاقت مطابق کار کوي او دویم دا مطلب هم ده ایچ دا کم حالت تاسو ده کنه په دې حالت کې اوسېږي ساده شرک حالت ته اوسېږي کفر حالت ته اوسېږي بس تاسو خوښه ده او انی عامل زم عمل کون کې اما سیما عمل کون کې ام ما خپل عمل ته پریده تاسو خپل عمل له بس ما غي ته پریخي اوس ځینی خلق اغا داسې ناپوهي عجیبه عجیبه طبیعتونو والی هغوی دا وایي که نه وایي چې الله جل شانهو فرمایل چې بس ستا خپل عمل دی ستا خپل عمل دی نو دعوت څله ورکې چا ته دعوت بیا مه ورکوه بس الله فرمایلي چې نبی علیه السلام بس پرېږده ته خپل عمل کوه دوی به خپل عمل کوي نه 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 داسې چرته هم نشته د قرآن لږ سوچ وکړه قرآن مجید ته قرآن مجید وایي دې خلکو ته ووایه اے نبی علیه السلام چې په خپل خپل ځای باندې عمل کوئ خو ما خپل کار ته پرېږدئ نو ستاسو کار دا دی چې مشرکان یې شرک کوئ کفر کوئ هر څه او انی عامل زما عمل کوونکی مینه زه به تاسو له دعوت ورکوم دا زما کار دی ما خپل کار ته پرېږدئ نه پوهېږي په دې ستاسو کار دغه دی دا تاسو چې پسه کې خوشحاله خو زما کار الله جل شانهو ډیوټي مال دا راکړی زه به تلاوت ته قرآن کوم تعلیم د کتاب به م ورکوم ستاسو زړونه به م پاکوم تاسو ته به احادیث مبارک هم خیم سنت به م تخیم دا زما ډیوټي ده بس ما دې ته پرېږدئ او نور ستاسو خرج څه کوئ کوئ ځینې خلک د دې غلط مطلب هغه علي او بیا داسې وایي چې دا آیت مبارکه منسوخ شوی دی ځکه په دې کې وایي الله جل شانهو فرمایي چې نبی علیه السلام دې ته ووایي تاسو خپله کوئ زه به خپله کوم نو بیا آیت ته جهاد راغی او دا خبره دا آیت مبارکه منسوخ کړو ځینې خلکو نه داسې په بعض تفاسیرو کې چې د هغې ډېره ښه مطالعه نشته او د قرآن مجید سره هغه ډوب شوق او ډوب محبت او ډوب عشق نشته هغه دې ځای کې کله نا کله ته د پټې نه واوړي ګډ وډ شي نو هغې څه وایي وایي دا آیت مبارکه منسوخ شوی منسوخ شوی نه دی آیت مبارکه مطلب دا دی چې تاسو خپله کوئ کوئ تاسو ما خپل کار ته پرېږي خو ما خپل کار ته پرېږدئ هغه دا چې زه به تاسو له دعوت ترکوم نبی علیه السلام ډیوټي وو کار یې وو که نه وو والذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله پیغمبر الله فرمایي چې ما رالېږلی دی د پاره مې رالېږلی چې دی به کوشش ته دې دپاره کوي دین اسلام په نورو دینونو باندې غالب شي دا د هغه ډیوټي ده نو تاسو خپله ډیوټي کوئ زه به خپله ډیوټي کوم خیال هم دی خبر ته دا یو بهترین دعوت اصول الله جل شانهو ذکر کوي او دا خبره الله جل شانهو دی طرف ته اشاره کوي چې ته کله دعوت ورکې دعوت نو داسې به نه وایي چې بس خپله شړه خپله به شړو چې به کمې ځې بس ځه زما ستا کیسه ختمه نور به تاله دعوت نه درکوم نه نه دا الله جل شانهو دا وایي چې یو سړی کفر کوي شرک کوي ماحول خراب وي خو ته به په دغې ماحول کې ورننوځې غیب دې خپل کار کوي تا ستا چې کومه ډیوټي ده ته به هغه کې ته به خپله ډیوټي نه پرېږدې ته به د چا نه اثر نه قبلې معمولی معمولی خبرو باندې مړه ما پسې خلک خبرې کوي د دین کار نه کوم ما ته خلک سپکې سپورې کوي نه نه دې خبرو نه متاثره کیږي نه د دیني اسلام خبره به مخې ته ما سره خلک رشتہ داری ماتی زه نشم کولی دین اسلام خبره ما سره خلک رشتہ داری ماتی زه دې رسم رواج خلاف نشم کولی نه الله جل شانهو اصول ښیي چې داسې نه ده بس هغې ته وایي تاسو خپل کار کوئ خو ما خپل کار ته پرېږدی چې زما ډیوټي څه ده ستا ډیوټي ده ته به خلکو له دعوت ورکې سمه لار به وته ښي او د غلطو نه به منع کې او چې څونه دې طاقت یې هغه شانتې به کوې بس نو کله به دې طاقت ته لاسو کیږي نو بیا به د ډول سرنا سامان ماتې خیال لرې د میوزیک آلات په ماتې غلط کارونه چې کیږي نو هغه به په گزار سره سمې او که دغه وسط نه کیږي صرف په ژبه وته ووایه او که دغه وسط نه کیږي بیا ته څه وایي بس ځان دې سیټ ته وساته نه کیږي نو خوله خو مې څخا شو نبی علیہ السلام فرمایي خدا ځان خاموشه کول ذلک اضعف الایمان دا ډېر کمزوری ایمان دی څه دی کمزوری ایمان موږ چې کوم ځای کې خاموش شو د خلکو خاموشۍ ته خوش اخلاقي وایو نه وایو وته د خلکو خاموشۍ ته موږ خوش اخلاقي وایو حالانکه دا خوش اخلاقي نه ده خوش اخلاقي دا ده چې انسان له په کم وخت کې څه پکار دي او دی هغه شانتي وکړي بس دا حکمت او خوش اخلاقي ده حالانکه موږ د دې الټه چلیو یو عالم داسې چې هغه بس خاموش وي که څوک ورته کنزل کوي هم ورته څه نه وایي نو موږ وایو یاره ډېر خوش اخلاقه سړی حالانکه دا خوش اخلاقي نه دا دین اسلام 100% خلاف کار دی دا کمزور ایمان دی بهترین ایمان دار چې تا یو غلط څیز ولیدو ته وویې چې دا غلط دی او تا یو ټیک څیز ولیدو ته وویې چې دا ټیک دی بس دې ته څه ویلی چې اصل ایمان دار ځکه حدیث شریف کې راځي کم سړی چې هغه حق خبره پټه کړي دا ګونګی شیطان دی څه دی ګونګی شیطان دی ځکه زموږ والد محترم رحمت الله علیه بار بار فرمایل چې دا حق خبرې نه چرته مخ مه اړوئ تاسو ته ښکاره شي دا څیز غلط دی بس ووایه چې دا غلط څوک منی نه منی هغه جدا خبره نتیجه روزی نه روزی هغه جدا خبره ښه په طریقې سره خلکو ته ووایه دا څیز غلط دی نه پوهېږئ په دې باندې موږ د دې مکلف نه یو یاد ساتئ ځان سره چې زموږ د دعوت
زمون دی قرآن زمون دی حدیث او زمون دی تقریر او زمون دی بیان او زمون دی محنت سرنگ رانوڑو نه دا خبر نه دا مونږ د دې خبرې څه یو مکلف یو الله جل شانو دا تکلیف په مونږ راچولی چې ته به کار کوې بس نتیجه روزي او نه روزي دې سره ستا کار نشته څه فایده شته نشته دې سره ستا کار نشته حضرت نوح علیه السلام 950 کاله دعوتو چلو څه چلو څه دفعه څه اتیا کسانو سره ګیله 950 کاله محنت شي کولی نه شي د چا پلار به وکړي داسې نه شي کولی الله جل شانو چې نوح علیه السلام دونه محنت کوي او د هغې باوجود څه آوټپوټ او نتیجه نه روزي الله جل شانو ما او تا ته دا ښیي چې 950 کاله که ستا عمر وي ته به بیا هم دغه محنت کوې که څه نتیجه یي او که نه وي خو ته به خپل کار کوې مکمل کوشش پکې د هغې د دا نه ده چې څه فایده وکړه څه فایده وکړه ستا مدرسې څه فایده وکړه ستا جومات څه فایده وکړه ستا درس څه فایده وکړه ستا خانقاه څه فایده وکړه ستا تسبو څه فایده وکړه ستا تبلیغ څه فایده وکړه نه نه فائدې ته به نه ګورو څه ته به ګورو محنت ته به ګورو الله جل شانو دغه مکلفه کړو الله جل شانو فرمایي نبی علیه السلام د خپل قوم ته دی وایي چې اعملوا علی مکانتکم ستاسو چې کوم حالت دی بس په دغې باندې ما پرېښي اعملوا علی مکانتکم څومره چې ستاسو طاقت دی هغه کوئ خو انی عامل یاد ساتئ ما ته الله جل شانو یو عمل په حواله کړی دغه عمل به زه کوم چې هغه څه دی دعوت دی زه به تاسو ته دعوت درکوم فسوف تعلمون بیا به زر تاسو ته پته ولګي ما په خپل عمل کې پرېږدي تاسو خپل کوئ اوس که تاسو سړی شوئ خو ښه که سړی نه شوئ نو بیا به تاسو ته پته ولګي الله جل شانو فرمایي چې بیا به څه کېږي بیا به تاسو وګورئ چې یو ورځ را روانه ده لکه مخکې ذکر شو د قیامت ورځ خامخا راتلونکی دی چې تاسو سره واده شوې ده نو په هغه ورځ باندې چې ستاسو سره د هغه ورځ د راتګ واده شوې ده په هغه ورځ الله جل شانو فرمایي تاسو ته به پته ولګي چې هغه نتیجه د چا په حق کې ده په هغه ورځ څوک پوزیشنلی په هغه ورځ څوک کامیابیږي په هغه ورځ څوک پاس کیږي دا به تاسو ته به نو فسوف تعلمون زر ده چې تاسو ته به پته ولګي من د هغه چا تکونو له چې شي به د هغه دپاره عاقبت الدار د آخرت تکور هغه انجام هغه د چا په حق کې دی دا به تاسو ته پته ولګي کم خلک چې ایمانداري او سم خلک دي د هغې دپاره هغه آخرت هغه کم انجام نه نتیجه ده او کامیابي ده د هغې دپاره صفا خبره ده نو بیا الله جل شانو د هغې الټه خبره ذکر کوي چې انه لا یفلح الظالمون کم خلک چې اوس مشرکان دي او غلط خلک دي دې رانه کامیابي ونه لیده الله فرمایي دا نشي کامیابي دی ظلم شرک ته وایي ښه قرآن مجید کې انه بشکه لا یفلح نشي کامیابي دی الظالمون هغه خلک چې هغه مشرکان دي غلط خلک دي بس هغه نشي کامیابي بس.